کی فرمائی میں نبی علیہ السلام متعلق کی دازما بہتر رسول و پیغمبر دے دا امت دا ہدایت دا پارا میرا لے گے لے او کم مرگری کی دا پیغمبر علیہ السلام سر دی چی منگا غیت صحابے کرام وائیو دا غی صفت کی اللہ دا نبی علیہ السلام دا مخا تاریخ پل مینس کے یو بل سر خواگو سیگی دا یو بل خیال ساتی پا یو بل رحم کئی یو بل سر مین محبت کئی او دا کافر پا مقابلہ کی بیاریر زیاد سختی ار وقت دی پا رکو باندے او پا سجدہ پراتی منزو نہ کئی او اللہ فرمائی کہ دیدہ صفتنا دے صحابہ ما پا مخکنو کتابونو کی پا تورات کے پا انجیل کے ذکر کری دی دا حقیقت رنو کہ دے پیغمبر علیہ السلام پا زندگی کی دے نبی علیہ السلام خدمت او دے دین اسلام لوی خدمت دا صحابہ کرامو کری دی ممتا چی دا دین و دا اسلام و دا قرآن و دا پیغمبر علیہ السلام دا مبارک احادیث را رسیدلی دی دا امددا غا پاک و خلق و صحابہ و برکت او دیر روی محنت دیر روی مشقت دیر زیاد تکلیفون دی برداشت کری ہر یو صحابی پا خپل دے دا ہدایت ستور و رانا دا دوارو جہانو مبارک سردار فرمائی اصحابی کن نجوم زما مرگری دا سیدی لکا ستوری دا ہدایت رانا گانی دی بی ایہ مقتدیتم اہتدیتم چی چا پسیر کم صحابی پس روان شوی جنت تبرسے گئے دا نبی علیہ السلام فرمائی یو مشہور صحابی تیر شوی دے دیر عظیم مجاہد حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ عموماً دا مندہ پختانوی مندہ خالد بابا اولادی نو پدے سوچ کہو چھے دا کم خالد بابا دا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کدا بل خالد بابا او بہر کیف خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام یو دیر نزدے صحابی تیر شوی دے او کم وقت چی دے کافر انہوں دا پیغمبر علیہ السلام خطرناک دشمنمو دا مکی مکرمی اسی دن کے دے دا قریش و دا خاندان سر تعلق لری او پا جاہلیت کے دا اسلام نمخ کے دا قوم چیونو دیبا سالاری کولا او دی زمانہ کی خو طول جنگ چی دیا غدا تینگ سر او دا توپ سر تعلق لری خو بیام گورے پدے فوج کے اسم یا دستدا سی وچی غدا اسون دستائی در سالے دستائی اسم شتا او اغا زمانہ کی خو اسبا پا جنگ کے دیر روی کار کاو جنگ کے کہ مسلمان با او کافر با او ناغی سر با یو لخکر دا سو چا غیت بے دا اسونو لخکر وے شاہ سواران با دا دے شاہ سواران و مشری با دا خالد ابن ولید قوم کولا دا احد پا جنگ کے چکل مسلمانانو فتح و کامیابی و منتلا نو خالد ابن ولید کافر و پا دا غوخ کی او دے دا کافر و پا فوج کے دا اسونو دا لخکر سپسالار و مشر و جرنیلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو غنڈے باندے دا خود پا میدان کے مخامخ یو غنڈے دا وڑا غنڈے لاندی یو خوڑ بے گی اس خو پا کیو بنشتا آگا دا مانا کہ وہ پا کی نوے اسی کل چی با بارانو شو یا دا چینو منو سباز و باو پا کرا لی دا خوڑ پا غالی یا وڑا غندی غنڈی دا جبل الرومات و تا وی
پاغی نبی علیہ السلام کسان کینول چی تاسو بدل تناسیے او عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ ورد مشرق پدی گنڈے بناسیے ذکر نبی علیہ السلام تا پتا وچی منخو مق پا مخ جنگ کو اسی نا پدی گنڈے نشلان دی چی دا خوڑ دی نو پدی کی سوب را باندی را نشی او دا شان را باندی عملو لکی نو اغا صحابو تا نبی علیہ السلام فرمائی لیو چی تاسو بدل تناسی ری دینا بلکل بنقو دی او کمون کامیابیو منتلا فتحم او منتلا دا او منگا دا دشمن او تختی دا ام بنقو دی او کمون شکستو منتا او زمون غوخ مارغان تختی بیا بمنرکو دیگه دکا دا یرا ورسر چی دی خوال کی لان دی پت من کو جنگی گو او دیکی خوش خوال کو بیر جور دینو پکی او بخو پکی نیشتا خوڑ خو دی بارانی او بکل کل پکی رازی نو دیکی چه تا سو پت رانشی او دا دی گنڈے پشار آتو شو پا منگا ملو نکی دکا دا گنڈے نا شا تا بیا لوی میدان دی یو وقت رب العالمین مسلمانانو لفتح ورکلا یو صحابی فرمایی وی ما دا کافرانو خزی لی دلی چی پینسی او چی تکلی وی او دا غی غفازی پکاری دلو مندی وادی او مسلمانان لگیا دی غنیمت گنڈی دغا غنڈے باندے چکم صحابہ ناستو اغیبی منگم کزی چکم مشر دی عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ ورطوی نبک کزی گئے دی پیغمبر علیہ السلام خبرم یاد ہے نبک چی نبک کزی گئے اغیبی چی نبی علیہ السلام خب بے شک منتویلی و خود خو جنگ ختم شو وی گورا منت نبی علیہ السلام ویلی چی کتاسو فتح و منتون بنقوزے و کتاوان بیا بنقوزے وی نتک تا نبی علیہ السلام ویلی خو علا چی کافر خوبیا خلارا لا غدیو تقتے دے مسلمانان لگیا دی غنیمت گھنڈے من با پوسیو سر اختلاف راغی پاغی کے بعض کسان را پوسیو او بعض کسان پاغی گھنڈے باندے پاتی پاغی وی من دا نبی علیہ السلام خبرا نگردو دلتا بناسیو خو اکثر را پوسیو خالد ابن ولید التن دا اسنو پلخ کرم شروع اگر چی گھنڈے تاو قتل یو زلدو اگر پدی اٹیک کرم دا گنڈے پا شا پا دے خوال کے راتا ویدے چی پا مسلمانانو پا دا شان عملو کو خود دا غی صحابو پا دے گنڈے پا غشویشتن ندی بوا پسو دختے دے وچی ویک کتل چی گنڈے خالی دا مرگرو توی رازے بس پا غا خوال کے رازے پت پا پتا مسلمانان کو بے غم دی اگی خو لگیا دی غنیمت گنڈے اگی تا خو پتر چی شا تا دمون پا گنڈے کسان ناسی دمون دفاع کی گی شانان پا من سوک نرازی او دی شا تخوال کے سرد لخ کر راغے لاول اغا صحابو سر جنگو کو چی اغا کم پا گنڈے باندی وغی شیدان کل اخو لگ پاتی شبیو او بیاد اغا گنڈے پا شا پا خوال کے رو خطو پا مسلمانان دا شان حمدو کلا تول مسلمانان یو قوا بل قوا دی حد تا خبرو رسید اللہ چی دا نبی علیہ السلام مبارک غخونم پا شیدان شو او یا کسان صحابے کرام شیدان شو جلیل القدر غٹ غٹ صحابے کرام لکہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بندے عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ بندے مصحب ابن عمیر رضی اللہ عنہ دا جلیل القدر لوئے لوئے صحابے کرام شیدان دا خالد ابن ولید دا حملے دا وجن چیدی دا اگر کافر دا اصول دا لخکر سا پسالا دا دا قومی نخوا بس او بہادر انتہائی بہادری و پکے پیغمبر علیہ السلام چکل احد دغت تحد بیئتا پی خالد ابن ولید نجاتا پوسکا ویتا چی اسلام روڑا مستاز لکے دا پیغمبر علیہ السلام متعلق سسو چاگ چی تا مسلمان شوی وی ما علا ایمان روڑا وی چابا پزور ایمان روڑی چابا دا بلشی دا وجن روڑی لیکن ما علا اسلام قبول کچی دا ما پزور لکی سچا دا خبر پریوتا چی نبی علیہ السلام دا اللہ رشتونی پیغمبر او داغی وی ما سر دلائل وی چکل نبی علیہ السلام عمری لراتا او دا حدیبیه اغا صلح و شپا دا سفر کے شپا گم حجرے کے وی ما دا مکی کافر و تاوی چی زبانن انشاءاللہ استاسو انتقام ناخل طول بزار وی دا لارم او یو لار کے کی ناستم دا یو زی کے وی ما تا پتا ہو چی مسلمانان چی دا منزو و خراشید وی منس کئی او چی دی پا منزو قدری کی دا دی طول توجو بیا منز طرف تای نو مرگرو تمیوی چی دا مازیگر منز تدوی دیر پا درون نظر مسلمانان گوری واقعی نبی علیہ السلام فرمائی
قران حکیم کې الله فرمایي حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى منذ نحطول کې خو کولې د مازیګر مسجد نه پاتې نشي دا ډېر اهم منځ دی د مازیګر منځ دا د انسان د کار وخت دی څوک د کار نه ستړي وي څوک په کار کې مشغول وي نو چې دې وخت کې خپل کار روزګار پرېږدي او الله ته ودرېږي نو الله پرې ډېر خوشاله د مازیګر منځ دا ډېر زیات اهمیت لري یو حدیث کې دا هم راځي چې زمونږ او د کافرو زمونږ او د منافقینو په منځ کې فرق د سار منځ دی بل روایت کې دا راځي چې زمونږ او د منافقینو په منځ کې فرق د مازیګر منځ دی نو د مازیګر منځ دا ډېر اهم دی اکثر زمونږ د زمیندارو ورونو نه پاتې شي د کار وخت وي زهیروي ماښام منځ چې وکړم د هغې نه پس بیا قضا وکړم دا ګوره ډېر لویه ګناه ده ډېر لویه ګناه ده نو عموما د مازیګر منځ په خپل ټیم کول چې وختي سړی د مازیګر منځ کوي په خپل ټیم باندې دا ډېر لوی فضیلت لري بهر کې دته پته وه چې مسلمانان خو د مازیګر منځ به کوي توجه خو له دې منځ دی نو چې په مانځه ودرېږي او دوی په رکوع په سجده شي موږ ناګهاني حمله وپې وکړو ټول مسلمانان به خطر کړو دا څونه لوی لښکر دی او مشر یې بیا خالد ابن ولید دی وی چې موږ یو ځای کې اندازه غشتله وی چې مې وکتل نو پیغمبر علیه السلام د منځ طریقه بدله کړه عصفان مقام دی د منځ طریقه بدله کړه صلات خوف ورته وی قران کې الله مونږ ته قول دی اوس خو ضرورت نه پیښیږي نو څوک یې نه کوي خو ضرورت و د هغې به داسې طریقه کوله چې په سفر کې عموما خلک دوه رکعته کوي د سفر مونځ نو نیم قوم به کافر ته مخامخ ودرو تاسو کافرو ته ودرېږي څوک هم لوړ نه کوي نیم قوم به نبی علیه السلام ځان پسې مانځه ته ودرو قران کې الله هم داسې وی نو چې دی نیم قوم ته پیغمبر علیه السلام یو رکعت منځ وکړ نو دی به لاړه د کافرو ته مخامخ به ودرېدل هغه نیم به چې کافرو ته به ولاړو ابه راغی نو پیغمبر علیه السلام به هغوی ته دویم رکعت وکړ د نبی علیه السلام به دوه رکعته پوره شو سلام به وګرځو دې قوم به خپل یو رکعت پوره کړو او بیا هغه قوم چې هغه لومړی رکعت به نبی علیه السلام سره کړی و هغوی به راغلل هغوی به خپل یو رکعت پوره کړو نیمو به څوکۍ کوله د دښمن او نیمو به پیغمبر علیه السلام پسې منځ کړو دا د صلات خوف طریقه الله قرآن کې نازل کړه نبی علیه السلام الله پوه کړ چې کافر دې ګوري په انتظار دي او که په سجده پرېوتي در باندې حمله کوي په دې طریقه صحابه ته ووایه چې مونځ وکړي ګوره مونځ دونه اهمیت لري دیو نوی چې ولېږه مونځ قضا کې بیا به کوي نه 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 مونځ کول خو پکار دي او هر یو صحابي وي چې زه ځان لمونځ نه کوم نبی علیه السلام پسې کوم یعنی دا ټیپ کې دی شو چې نیمو ته نبی علیه السلام جمع کړی وي او نیمو ځان لمونځ کړی وي نه ځان لمونځ ثواب کم دی دا جمع د مونږ ثواب زیات دی دا سی ونه کړه چې تاسو وزان له مونږ کې مونږه جمع کو تاسو زمون سو کې کوي نه نیم مونږ به ما پسه تاسو کې بیا به سو کې وکي بیا به غنو راشي نیم به ما پسه وکي نو هغه به په پوره کې یو دوی هغه یو چې ته لري او تاسو یو رکعت چې درنه پوت شوی دی اپوره کې د دواړو باندې جمع مونږ نبی علیہ السلام پسه وشي دا د مونږ اهمیت دی وی چې مې قتل دا سې کې حمله کوي اوس نیم خلک صحابه مونږ ته ولاړ دي چې بیا مو قتل هغه نیم لال نبی علیہ السلام پسې منځو کو چې هغه لومبو کوم یو رکعت لو اره الله تو دې وی ما وی چې دا د خدای رښتونی پیغمبر معلومیږي چې زمون پړه کې د حمله اراده ونه الله او ته زمون چلو کو چې داسې طریقه باندې منځو کا هم بس او کې شو به منځو شي وی مرګرو ته مې چې راځي خوان دی ونه کو وی بل دې یو لار را روانه وا او په هغه لار کې د یو غونډې لاندې موږ ته کېناست او په دې نیت چې په صحابه ووړي او نبی علیہ السلام پر غونډې بس مونږ بنا غهانی بیا سونو لوی لخر دې اثر به حمله به کړو او چې غي ځان جوړي بس مونږ به غمت کړو وی ناس یو ناس یو ناس یو رانه نه الکه څه چلو شو وی چې پته مولا کې درا نو پیغمبر علیہ السلام هغه لار پرېخې و بل لار باندې روان شو وی ما وی چې ګوره سم لارې پرېښود په بل لار معلومیږي دا چې دا رښتونی پیغمبر زموږ د ارادې نه الله خبر کړی دی حدیبیې ته چې ورسېده وی موږ بیا تاویدو را تاویدو د خپل لښکر سره موږ چې موقع ګورو حمله پې کوو وی دې کې را باندې د پیغمبر علیه السلام ناګهاني لښکر راغه ټولې ونیولو ګیرې ځان تو شو مرګرو ته مې وی چې لاس پې مه خوځوئ که خوځوئ خو دا خو صحابه دي او د خپل پیغمبر حکم یې ځان هم وایي موږ
نبی علیہ السلام ته پیش ته ور مخامخ شو نبی علیہ السلام مبارک اتو فرمایي چې ګور یو دل تاسو اراده وکړه ما تعالی اطلاع را کړو ما مو طریقه بدل کړه بیا تاسو اراده وکړه نو مال الله بیا اطلاع را کړه نو لار مې درته بدل کړه نو بیا روانې کاوه زه ما معاف کړم وی ټولې مو خوش کړو معافي وی زما زړه کې دا خبره رااله چیرې معلومیږي دا چې دا رښتونی پیغمبر دا دروغجن پیغمبر دی وی چې کله په اوومه هجره کې نبی علیه السلام عمرې له راته عمرة القضا ورته وی دا د حدیبیې د عمرې قضا کوله وی ما وی چې یاره زه خو په مکه مکرمه کې نی سارېږم او دا مې وی چې نبی علیه السلام مکې ته راځي او زه دې په مکه کې نی سارېږم هغه بغض او عناد مې د مکې نه لاړم وتښتېدم وی چې د مکې نه وتښتېدم او نبی علیه السلام راغی عمره وکړه او واپس ځي د درور ولید ابن ولید دغه نوم او مسلمان او صحابي نو دغه نه تپوس وکړي ولید خالد څه شو ګوره وی زما تپوس یو هغه ورته وی چې د الله رسول ما خوقت خو نشته چې ته بار وتې یاره وی خالد ابن ولید چې دی نو هغه ډېر هوښیار دی او ډېر قابل او پوه دی هغه له اسلام نه بار پاتې کېدل نه دي پکار وی نبی علیہ السلام مبارک خود درې ورځې تیرې کړې عمره وکړه مدینې منورې ته لاړ او ما ته خپل رور یو خط ولیکه هغه خط کې لیکلو چې اې زما وروره خالده پیغمبر علیہ السلام په مکه مکرمه کې صرف او صرف ستا تپوس کړی دی ګورې د بل چا تپوس یې نه دی او ستا متعلقې دا ویلي دي چې هغه ډېر هوښیار دی او ډېر پوه دی او هغه د اسلام نه بار پاتې کېدل نه دي پکار پکار دي چې هغه د خپله بادري د الله لپاره استعمال کړي او د اسلام د پاره استعمال کی وی چې ضرور دا خطر ته ملو شو وی دا ما پړه کې د اسلام مينو جذبه پیدا شو هغه نه خې په ملي دی لکه می جذبه را لا چې را واقعي نبی علیہ السلام ګور زمانو مخلی او سوزا یا ما اولی دل چې الله پاک د دې پیغمبر علیہ السلام حفاظت وکړو یو ځل ناس دو ځل ناس سو ځل زمون الله بچ کړ بس وی پڑھ کے میں جذبہ رالا وی لاڑم زما یو دوستو صفوان ابن امیہ اغلا ورگا وی میں جی صفوانا یو خبر در سرو دس کار دے کہ تا تم پتا دو دے تولی مکیتا پتا دا چی دا پیغمبر رشتو لے تا تم پتا دا چی سوزا لمنگوی سر جنگ اوکو لیکن اغلا اللہ بری ورکی ومنگل اللہ شکست راکے او خرشتو نے پیغمبر دے نو کدے خوخی رادا چی دا اسلام قبول کو مرگریشو وی صفوان ما ته وای چې خالد دا څه کار دی چې کله مکی دا ټول خلق مسلمانان شي او یو زفات شم نو بیا په ایمان درو زپ مخرف وی ما وی چې دا د پلارم په بدر کې مړ دی ترې مړ دی او د دې رشتہ داران مړ دی د پړ کې هغه غصه پرته وی بل دوست مې اکرمه دا ابو جهل دی مغلا ور وی مو ته چې اکرمه تا ته پته راځي دا رښتونه پیغمبر او موږ سره بلا جنگونه او بل موږ سره په دا راکړه ګټم دا غدا او ګورې مرګري زیاتېږي او چې روستو بیا تم مسلمانې ګوزم مسلمانې ګم بیا به خني او رښتونه پیغمبر دې کړي خو خیزه چې دوی اسلام قبول کو یا هغه ما ته وی چې چپ قطعا په ټوله دنیا کې مسلمانان شي نو شي دې خو کته مسلمانې کې شه خو زبدا کلمه ده اسلام په خله قطن تر مرګه پورې ونه وی ما وی چې د پلارم په بدر کې مړ دی د پړ کې هغه وسته پرته اگر چې رستو دا هم دا اکرام الله مسلمانم ته وی بل یو دوست مې عثمان ابن طلحه هغه لور وی هغه ته مې چې عثمان دا هغه مشهور عثمان رضی الله عنه دا بل عثمان دا څه کار دی چې تا تم پتاو لګی دو ما تم پتاو لګی دو چې دا رښتونی پیغمبر الله هر ځای کې را دې امداد دی او ما خو په ډېره املی وکړه والله خبر کی څه دې خیال دی وی عثمان ما ته وی چې بالکل یاره ما ته د الله رښتونی پیغمبر ښکار وی ما ته وی چې اسلام نه قبل اچھی مسلمانان شو وی هغه وی چې د ما ملکی وی مې چې زه چې وی ما ته وی دا څه کار دی یو ځای نو د خلک روان شک کی تم زاو زبم زم او یو خاص دې یو بل سره نه ټکه الته تمخ کې ورسې دې زمين انتظار کوو
او کزر مخی ورسیدم ستا انتظار بکوو التن با یوزید ای با اللہ می خوشحال شو اسم برابر کر او وطم چی وطم اغا زیتا ورسیدم اغا عثمان ولارو دوار روان شو اتفاقا یو بل صحابی دی حضرت عبداللہ ابن عمرو حضرت عمرو ابن العاص رضی اللہ عنہ عمرو ابن العاص اغرا بی دا عمرو ابن العاص حبشی تتلی دا دا مکی دا قریشو دا کافران و سرداران دی پا مکہ کراغون شو میٹنگ اخپل میں ستیو کو او دا عمرو ابن العاص صحابیوی دی تولو مشرانو تا دا مکی دا ار قوم ملک پکی ناسو او قبائدی خلقو لکا دا ملکانو نظام نو دیو توی دا عمرو ابن العاص دی مشرانو تا چی اتاسو تا خوبت دا چی دا دی پیغمبر دا دن زیادی گو خوری نو کمون پا دی مکہ کیو او رد دین زیاد شو او راغ پا دی مکہ عملو کلا نو دا دل لاندی خو جن مم لخوان نرا کلی ور دا سخت کافی مون برا دل ما تحت چلی دا سخت نکی گی زید چیزو چی تا حبشی تا حجر دی نو کدی راغ پا مکہ عملو کلا و مکہ فتح کنو مون کو بدل تنیو کنو حبشی کی بید او که زمون مرگری غالب شو دا مسلمانان ختم شو بیا برازو وی ټول چې څومره ملکانو او وسو مشرانو ټولو وی ډېر خبر ده لاړو حبشې ته نجاشي او بادشاه دغه خو وی ځان سره په تحفه کې شرمنې یو په مکه مکرمه کې خلک را قربانې کوي نو شرمنې زیاتې حج خلک راځي قیمت دی قیمتي د ګډانو د اوښانو شرمنې وچې شوې دا هم ځان سره په تحفه پډالې کې یوړې نجاشي بادشاه وی چې هلته ورسېد نوی آلتا دا پیغمبر علیہ السلام یو نماینده یو مسلمان راغلی عمرو ابن امیہ زمری رضی اللہ عنہ استاد یو دا نبی علیہ السلام وی ما دی ملگرو تاوی چیو چل نکم اچھے دی بادشاہ تاوایو او دا صحابی تیو غوارو دی ملکو لخو بم لگ یخشی قریش بم خوشحالشی وی چی ری رکھا وی چی لالو نجاشی بادشاہ لنو اغتا بخلقو سجدہ کولا نیما و تا سجدہ اکلا نو چې پاسې د ماو ته چې زه خو د قریشو د مکې نه راغلی یم او وی چې څه دې راوړي دي په تحفه کې مې چې صاحب ډېره قیمتي شرمنې مې راوړي دي وی ډېره ښه ده دا شرمنې مې ورته پېښ کړې وی ما ورته وی چې صاحب یو سوال ده وی وایه څه وی وی مې چې د یو سړی استاره دې مجلس نه ووته او زمونږ د دشمن استادې دی نو که دا سړی دې راکړه او مونږ مړ کړه نو زمونږ به پرې اخوا یخ شي وی چې دا خبره مې وکړه نو هغه نجاشي بادشاه د الله سوچت کو دې پوزې را راس خلاص کړه ډېر غوسه شو مخې تک سور شو وی ما وی چې دا بادشاه خو ډېر سخت غوسه شو وی فورا مې ورته سجده وکړه ای مې چې صاحب که ماته پته وه چې ته په دې خبره خفه کېږي ما به د خولې نه نه ویستې او به زما فکر وکړه وی ما ته وی نجاشي بادشاه چې ای د مکې خلکو ډېر قمقل یې هوښیار نه یې زما دې په رب قسم یې چې دا تاسو دا مرگره که دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا رشتون پیغمبر دل اغا فرشتہ را دی چی کم و زمون موسیٰ علیہ السلام لراتنا او بدبخت و لرش ایمان پی روڑے کامیابی پا دی کرے چی تاسو پاگے ایمان روڑے وی ما وی چی خان وی او وی میں چی لاس را دی خوا کدی خستا پا لاسا غصر بیعت کن وی لاس پی ور مخ کی کر او هغه نجاشي بادشاہ له میلاس ورکړه چې ما د نبی علیه السلام سره بیعت دی وی مرګري مې په ځای پرېښودل راغلم مکې مکرمې یا خو تلی وو چې هسې نه نبی علیه السلام مکه فتحه کړي نو زه به د هغه لاندې ژوند تېرو او یا الله یې اسلام په اړه کې واچو نو کدې په لاره ته نو دا خالد ابن ولید او هغه عثمان دعا ورسره مېلو شو هلکه عمره څه کې وی رښتیا راته وویم وی وایي څه خو به راته وایې نه وی نه امن دی وی او یره ویل کې مې اسلام پروت له ځخه نبی رسول الله له مسلمانې کې هی مون خو په دې اراده دی دی وړه لال المدینه منوره کې مدینه شریفې ته ورسېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چا خبر کړې چې دا الله رسول درې واړه دا درې واړه د مکه مکرمه سرداران را روان دي د اسلام په نیت را روان دي د دواړو جهانو سردار مبارک به یاد خوشاله او د ضرورو ولید هغه ولا مخله ولې ګل شابه ورشه خالد ابن ولید وی چې ما د مدینه منورې نه بعد اولم بل جامع مې خښته خپلې بدلې کړې
او چې را روان شو نورور مې راده مخې ته راغې او راته وایي چې مبارک دی شاه اله شاه به نبی علیه السلام هم ستاسو په انتظار جومات کې ناست دی او ډېر زیات خوشحاله دی وایي چې ما را منډه کړې وایي نبی علیه السلام مبارک لاله را پاڅېد قسم په الله وایي هغه ورځ مې یېره نه ده په زندګۍ کې او په ژوند کې هغه ورځ زما یېره نه ده چې د دواړو جهانو سردار مبارک ودرېد په هغه خپل ځای باندې او دا هغه مخ چې کوم رڼا وکړه او کومه سرخي پکې پیدا شوه او د خوشحالۍ نه په سترګو مبارکو کې اوښکې وبهیدلې موږ یې درې واړه ځان ته را نږدې کړو لاول عمرو بن العاص اسلام قبول کړ بیا ما قبول کړ بیا عثمان قبول کړ او موږ یې د اسلام زیر راکړ او ما ورته وویل چې د الله رسول ما خو ډېر جنګونه کړي دي او ډېر مسلمانان صحابه مې وجلي دي د دنیا مې د لاسه مړه دي ما له الله په دربار کې بخښنه وغواړه وی نبی علیہ السلام مبارک لا سجد کی چی یا اللہ دے خالد چی سمرا دے اسلام نمخ کی گناہوں نے کلی دی او زیادی ہے کلی دی پروردگارا زول سفارش کو اللہ تو وطا معافی نصیب ہے او اللہ تے اسلام پا سچا پرشتون پروردگارا قبول اگر دما مرگری وطا وی عمر بن العاص چی زبا علی ایمان روڑم چی اللہ دما مخ کی رسط گناہوں نے بخی وی اے عمرہ اسلام یهدی مما کان قبله اغه نه مخکې چې څومره ګناهونه دي کلی خو چې مسلمانی دي قبول کړو اسلام دې راوړو ټول ګناهونه درته الله معاف کوي مسلمان شو رب العالمین مسلمان اغه مرګری راغی مکی مکرمه ته بیا دوباره و دی وای چې بس ما یو ځل هجرت وکړو زه به د پیغمبر علیه السلام د خوانه د مدینه منورې نه رخوځم عظیم الشان مجاهد ته جوړ شو جناب داسې مجاهد کی تقریبا یو نیم سل غزاگانو کے شرکت کرے او داس شرکت نہ پہ ہر جہاد کے پہ ہر جنگ کے دا مسلمانانو جرنیل با لمبی جنگ غزو موتا کے کرے نبی علیہ السلام دے پہ جنگ کے ولے گا او مقابلہ دا روم دا بادشاہ دا یو والی سراوا دا غسان دا بادشاہ سرا او دیر پہ زرگون فوجو دا گا او مسلمانان درے در لارے نبی علیہ السلام او فرمائل وی رنبے جنڈا با زید ابن حارسہ سر کدے شہید شو نبیہ با جنڈا جعفر سر داجی سے برو رو او کاغا شہید شو نبیہ با جنڈا عبداللہ ابن رواحہ سر او قدیم شہید شو نو چھے کم صحابی جنڈا او چھے تکلا بسا غسر یہ صحابی فرمائے کہ دا خبر اکلوی میں چھے درے والا کو شہیدان کی گی فکر چھے نبیہ ہم او فرمائے څغه شهید څه سره وای کدي شهید څه سره وای کدي شهید چو بس وی پوي شو ما چې دا درې والا خوشیدان کیږي خله مبارک نه چې یو خاطر شهیدان کی جناب جنگ وی ډیر سخت ګرم شو چې ګرم شو نو زید ابن حارثه رضی الله عنه سره جنډا وا هغه اولګیت په تور باندې شهید شو نو فورا حضرت جعفر ور روان دي ورمنډ کړی هغه جنډا په لاس کې ونیول نو مسلمانانو امیر کې وو هغه به جنگ کې مخ کې جنگي وی او کافر پر اٹوپ نو دا خیلہ سے ولو دے دے پرے کا نو دا پر اگست نا جنڈا ہو نو آگا پر پشرت گزارو پر اگست ہیتے ہو نو پر غیق کے پر خانگو کے جنڈا راٹنگا راٹنگا کلا سپینا جنڈا ہو دا مسلمانا جدا ہو نو گرو دے گی نو چاہ آگا پر گزارو کا دے شہید کے دا نو حد عبداللہ میں رواحا ورمنڈک لے جنڈا گو چاہ تکلا زمکی تے پرے نخوا نو بل کافر پا آگر آگو تشو آگا شہید شو چه اغا شهید شو نو خالد ابن ولید ورمن نکل جنگو چه تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ منورہ کی پا خپل محراب کے ناس تے او صحابہ و سر ناس تی او دا خود امیاشتو پا مزل لری سفر تا تلی دی ام دا غٹیم کی دادوارو جہانو سردار مبارک سر گنو اخ کے روانے شو صحابہ خود کوئی شو چسا چل دے اللہ رسول اسا چل دے وی ما تا اللہ دا غزو موتی واقع را مخ کے قدا سرا تو سیب سنگا دی صحابے کرام نبی تم او فرمائل وی زید ابن حارس شہید شو مات اللہ ہو نو جنڈا جعفر اونی ول جعفر ام شہید شو نو جنڈا عبداللہ ابن رواحہ اونی ول عبداللہ ابن رواحہ ام شہید شو نو جنڈا دا اللہ دا تورو نا یوی توری
کیو نیولا او د د پلاس پر رب العالمین مسلمانانو له فتح ورته دا حضور پاک مبارک الله تعالی د وحی په ذریعه او د کشف په ذریعه ټول منظر خالد ابن ولید چې جنډلاس کې واغښتا شپه پیرا صحابه به کمزوري شو ټول زخمیانمو دغه چلو کې د فوج کې فوراً ترتیب بدل کړ چې کوم روستو صفونو هغه مخ کې کړل چې کوم مخ کې هغه روستو کړل خی طرف والے گست والو گس روستو والو فوج مخ کی روستو کړل مرګرو ته ویرا ده چې سار وخت کې حمله وکړ چې کافر او قتل غیوی چې مسلمانانو له کو نوی لخر راغلی دا کله چې کوم مسل جنگی کې دا خدا څور نو دا نوی لخر راغلی بس جنگ یو کو داس جنگ چې هغه د زرګو لخر د کافرو له شکست ورکو مسلمانانو ته رب العالمین فتح ورکړ او په یو ورځ باندې خالد ابن ولید دوی چې زما په لاس کې نه تورې ماتې شوې داسې جنګ یې کړو نه تورې مې په لاس یو ماته شوه بله مې وغوښته ام ماته شوه بله مې وغوښته نه تورې مې په لاس کې ماتې او دونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت او مینه وه چې د حضور پاک مبارک ویښته ورسره د سر مبارک ویښته نو چې جنګ له بته نو هغه ویښته به په خپل پټکي کې ټوپۍ کې ومنډل نو جنگ لبتو وی افسوس او افسوس چې دا وخت مبارک زما په سر پراتی سوال نه پیدا کی جمال سو شکست راځي بہادر انسان هر یو جنگ حنین کې چې کله نبی علیہ السلام مکه مکرمه فتح کړل او بیا لال حنین تا نو دی مقدمۃ الجیش و توید مسلمانانو د لخر چې کوم مخکنه سره داغه کمانډر ان چیف او جرنیل نو هغه کې په دغه شو غزارو نه وشو داسې سخت په غشو باندې ولګېد چې ټول وجود یې زخمي زخمي شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولا تاسو سره د پروتو په هغه بستر باندې او وجود یې زخمي و غشو باندې لګېدل وینې ته روانې وې حضور پاک مبارک ورته وی خالده ولې وی سیب زخمي شو وی دی پاکه زخمونه دی نبی علیه السلام مبارک ورته لاس په زخمونو راښکه باغ سات اللہ زخمونه جوړ کړل پټه درد وی زما زخم اس نه کړ خدای جوړ طائف جنگ کې شامل شو هغه کې رب العالمین ورته فتح ورکړه صبح کې د دینه پس د نبی علیہ السلام مبارک په زندګۍ کې جهادونه شوې دغه کې شامل او بیا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې چې کوم جنگ نو بس جرنیل بده حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه زمانه کې د شام گورنر شو بیا د شام گورنر دا ته عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې د شام گورنر او داسې جيب انسان و کنه دومره بهادر چې عمر فاروق رضی الله عنه راغی ابوبکر صدیق ته وجدا سره یې گورنر نه لګ وی ولی وی دې ستا خبره نه مې هغه ځان له یو فوجي جرنیل وکړه هغه خپل بس دا یو مسله وه د ده په ذهن کې چې بس ده به خپله خوښه به یې کوله د مسلمانانو د خلیفه خوښه به یې هم نه کوله بس جهاد ده به ته که دی وتې داسې مه کوه بس په دې کې د چا نه منل ابوبکر صدیق ورته وایي عمر ته وایي عمر ټیک ده چې خالد زما نه مني خو یاره پرېږده یو ډېر لوی جرنیل دی او د ده د ژوند دا ریکارډ دی ریکارډ چې په کوم جنگ کې د شرکت کړی دی د مسلمانانو په جهاد کې هغه جنگ شکست نه موندلی دی چې ته تښتېدلی نه او نه یې ملګري تښتېدلی دی پرېږېدا وه یاره اوس ستا خبره نه مني که نه دی ورته وایي ابوبکر صدیق وی خالد ته نبی علیه السلام توره ویلې ده توره او کولاو توره د تیکې نه بار توره ورته ویلې ده نو د هغه توره چې پیغمبر علیه السلام د تیکې نه بار راو کړه عمر هغه را باندې واپس تیکې ته مدن نه کوه بس بار سره همدغه گورنر سره چې د عمر فاروق رضی الله عنه زمانه رانه د ده په دور کې هم گورنر خو ده به خپله خوښه کوله نو یو ځل یو صحابي له لس زره درهمه په انعام کې ورکړه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته اطلاع را رسېدلې نو فوراً یې ملګري را غونډ کړي بس خالد د دې گورنرۍ نه درکړم وی ولې وی خیر دا لس زره روپۍ چې ده ورکړې صحابي له ولې ورکړې که دا دې د مسلمانانو د مال نه ورکړي نو دې هم ښه نه دي کړه خیانت یې وکړ او که د خپل مال نه یې ورکړي نو بیا مې اسراف کړی دی ولې ورکوي بدل القوم
او زما خبرم نه منی زما ته یو سویم دی بل سکی. ابو عبیده ابن جراح رضی اللہ عنہ ته اطلاع لیگل ای بس تعالی می اطلاع درو لیگل ته شام گورنر شوی او خالد چی دین فورا چی اطلاع درو رسی گی پا دقا سات دیده گورنره نمازون دی نو کبل سلی بی کن نو ممکن نه چلا مقابلی تا دره دره دی او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دلکی او بلا خبرم وا پی پا خلقو کدا یو پراپیگندم دا چی دا دا سمر فتح کی گی نو دا طول دا خالد دا برکت کی گی دیده دا دی گورنره نلرکم چه خلق تا دا اخیمه چه دا سمر فتح کی گی دا دا مسلمانه دا طاقت تا وجه نکی که خالد جمدی وی اکمولی دا فتح بکی دا میدال آرمان نو دی میدان جنگ کی والا میدان جنگ کی والا رو چه ابو عبیده ابن الجراح رضی اللہ عنہ راغی ویده خو عمر را لیکن سه حکم دی ویتا چه دی صحابی دا لنز در روپه ورکلی دی دا دی خپل مال ورکلی دی اکه دا مسلمانانو ویدا می خپل ورکلی نو عمر خوی چه دی اسراف دی اسراف دی ولی کلی دی وی زما پا مال و زما پا پیسو ورکولو زخق ویگم عمر پیش و خپل مالی پیش زما مال سر دا عمر سکن یو صحابی دی ما ولی خپل پیسی ورکلی وی خما تا خوی چه دی دا گورنره نمازول تا دیر خ خبره چه مازولی می دیر خ خبره نو یو خاص توپه بدا گورنر پسر و اگا توپه تی دلری کن وی دا توپه را کن آمی دا توپه و پتکی را واقع سر می توپه نو سوی وی الحمدلله اگا گورنر این چی دل شو وی الحمدلله وی اوس پوری جنگیدم دا مسلمانانو مخ که بجنگیدم اوس چی جنگیگم دا یو سپی پا حیثیت بجنگیگم مخی با دا جنرل پا حیثیت جنگیدم اوس با دا سپی پا حیثیت جنگیگم خو جنگ نمی سوک نشو بیاری رمو دا پس راغی مدینی منواری چی مدینی منواری تا راغی نو تا عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر ملاقات شو نهاتی عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطوی چی گوری خالید مون پا دا گورنره نگره کلی خو پا دی خیال نا چی پتام سشکو یا دا خیانت شکمو در بانده خود دی قوم دی دنیا تا دا خیمه چی گوری که خالد یا بل صحابی جمدی وی اکنی دا فتح و دا نصرت دا اللہ پا اختیار کری دا با اللہ مسلمان لور کری نو دی بیا پا مدینه منور کرد آغی نا پسیم دیر جهادو نتی دی نو آخیرا کسی دی کلم ملکی دی کنا نو دا بجاله دی یو زل پا بستره بانده پروت تیو بیمار دی او جاله دی چه وردوی خالی دا ولی جاله دی وی جالم پا دی که سارا نا پا خپل کت که خیلی دی پدی جان نو ولی ته پدی خپه ویاو پدی خپه مفسوس داده که دمان دا سا دا جهاد پا میدان کرده دی جهادونا میو کن واقعی جو نیم سلو نزیاد جهادونا لیکن خپه پدی ما چی میدان جنگ که و دا جهاد پا میدان که می دا سا دا و تو نصیب نو پا خپل کٹ که دا نساخی دا او یاو دا دا وجود که دو گوت زیده سنو چی پا غی دا غشی یا دا نیده یا دا توری داغ نی دو گوت دے پکے دا سے تو لو جدی زخمی زخمی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدی سرکم محبتو یو ذر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ میں لے گلے ویلان چرا صحابونا زکاة را گونتا حرار ویسیب دریو کسو زکاة را نکو باقی طولو را گئے ویو ستاتر حضرت عباس را نکو دویم خالد ابن ولید را نکو او درم ابن جمیل یو صحابی دی اغرا نبی نبی علیہ السلام او فرمائل وی دا عباس زکات پا ما دی ابا زدر دو چن بدر کن زکر چی نبی علیہ السلام دا اغنا دا دو پالو زکات پیش کی اغشتی او وی دا خالد غریب نتا تو سقواره دا اغنا زکات مغواره دا اغا خو چی سمر مال دی و سامان دی طول جهاد توقف کرده دی اغا سر دیسا چی تاسو تی زکات گواره او وی دا درم صحابی ابن جمیل دې خو یې زیاتې او ظلم کوي الله مالدار کړو دې زکات نه ورکوي دا خو زیاتې کوي نو ګوره وی خالد ابن ولید چې څومره سامان دی که اس دی که توره ده که زغره ده که نور څه دي وی ټولې جهاد کې د الله په نوم وقف کړي نو غواړی ته څه دا ډېر عظیم المرتبه ډېر عظیم مجاهد او دا نبی علیه السلام ډېر نږدې ملګری پاتې شوی دی خالد ابن ولید او دومره بهادر انسان چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا ورطا دا سیف اللہ لقب ورکے سیف من سیوف اللہ دا اللہ دا تور نتور دا
او دا اکثر طالبانو تم دا خبره کوم زم دې پر خپل کټ دې کې ولې مرشو دې میدان جنگ کې ولې شهید نه داغه خدا خو خو چې دې میدان جنگ کې شهید شه او د سلو نه زیاد جهادونه مقلدا ولې زم نبی علیہ السلام مبارک او د توره ویل د توره چې توره وته وي او کولاو توره وته وي نو د پیغمبر توره او د الله توره بیا ماتي گینا د انسان د اوسپنی توره به مات شي خدا الله د رسول توره ماته دو والا نه پیغمبر علیہ السلام او د الله توره ویل دا به جنگ کې نه ماتي لکه په خپل کټ کو دي ته او خاطر نو زمون پښتانه وي موږ د خالد بابا اولاد اوس بدان نسب وګورو چې واقعي موږ د خالد بابا اولاد یو کنه نو خالد بن ولید په مدینه منوره کې وفات شو نسبن پښتانه د خالد بن ولید اولاد نه دي نسبن و یو سیز شتا اگه دا چه پختنو که چه پریشتر پختونی نو اگه که بهادری وی دا حقیقت ده زکا همیشه پختنو ام جهادو نکلی پده وطن که پختنو جهادو نکلی محمود غزنوی رحمت الله علیه که پده علاقه راقه نو ده پختنو امرفت کلی دیو تر جنگ کلی جهاد کلی دا سکانو پا مقابله که ده پختنو جهادو نکلی په تحریک آزادۍ کې چې کوم وخت انګریز د وطن شړنه شړلې شوې ده نو پښتنو پوره جهادونه کړي زموږ علما تاسو پښتنو مشران ټول په شریکه کې مضبوط جهاد کړي باباجي صاحب رحمت الله علیه تو ګورې کوم ځای کې پروت دي دا خو د انګریز د جهاد د وجې نه مومندو ته تللی په مومندو کې د هغه قبر او باباجي صاحب رحمت الله علیه سره چې کوم خلک وو هغه هم ټول پښتانه مجاهدین دا چې تاسو وینئ ځای په دا اوږدو د قبرونو چې تاسو ښکاري دا غټ غټ قبرونه نو دا غټ غټ قبرونه دا نه چې دا په یو سړی پاتې دا چې د جهاد کې سحا مرګري جهاد کې د مسلمانان شهیدان شوي نه هغې بیا یو قبر ایستي یا په یو ځای ښخ کړي وي نو په هغې باندې یو اوږد سری جوړ کړي نو دا ځکه دا یو قبر ته جوړ شوي دا نیمولی بابا تاسو تاریخ وګورئ د ده نو دا د محمود غزنوي ملګری رحمه الله دا هغه زمانه کې راغلی دلته جهاد کړی دی او بیا دغه ځای کې سره د ملګرو شهید شوي دي نو دا ځای کې قبر دی ورسره ملګري م نو پښتنو په هر میدان کې د حقیقت دی د باطل مقابله کړې ده انګریز خدای پاک ایستې دی دا بله خبره چې نوم په کې د بل او د بل کې زه اکثر را خبره کوم وی پلان کې د پاکستان د آزادۍ تجویز پیش کړو او پلان کې پکې خوبونه ده او ملک آزاد شو میدا جو په خوبونه آزادی ده په خوب ملک آزادی کی یا په سوچ وی دی پلان کې سوچ پیش کو زه خو به زرګونه سوچونه پیش کوم نو ما په سوچ خو ملک نه آزادی تا ته پوسو کې زمو مشان وګره شیخ الهند صاحب رحمۃ اللہ علیہ مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ عبید اللہ سیدی رحمۃ اللہ علیہ دا تاریخ دی علماء وګره قسم په الله چې حیران بشه یو مورخ لیکي یو انګریز مورخ وی دغه زمانه کې زه روان یم وی په هندستان کې د دین روان یم وی یو یو اونې پورې د یو یو عالم وجود تړلې شوی دی شهید پروت دی او دا علما به سبا د خنزیر او د سور په سرمن کې بند کړل او ټکونه به تیر کړل او بټو ته به دا اور بټو ته چونی بټو ته به کړو دا علما او د پښتنو تاریخ ته قربانونه ډکو نو که څوک وایي چې پښتانه د خالد بابا اولاد دی نو زه هم دا به نسبي نه دا به روحاني اولاد دی لکه څنګه چې هغه کې بهادري وه دارنګې پښتون خو چې سوچه مسلمان پښتون وي هغه هم بیا بهادري په بهادرۍ کې تحریک آزادۍ کې د علماو شاته ودرېدو کې هر مقام کې دا په میدان کې وتو کې الحمدلله د پښتنو یو تاریخ شته دی خو دا نه چې نسبي د خالد بابا اولاد نه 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 نسبي ما ته پته نه کېږي که بل چاته پته لګي چاته تاریخ معلوم وي به خو روحانی موږ دا دعوه کوو مسلمانان الحمدلله دا دعوه کوو ګوره څومره زموږ خلک چې عبادت کوي بدني دا ګورې بل قوم نه کوي تاسو لاړ شئ سند ته وګلاړ شئ او د نورو علاقو ته لاړ شئ دا تبلیغ والا اکثر دي هغې ته پوسو کې یقین وکړه چې په روژه کې هغې ودونه کوي روژه پېژنم نه چې ډېر خلک دي بانډو کې روژه پېژنم نه چې زه روژه نیسم د خدای فضل دی زموږ پښتانه ښې روژې نیسي د الله فضل دی یو څیز کې موږ لږ کمزور یو چې د مالي عبادت کې بیا موږ نه شوي مالي عبادت کې نه شوي هغه خلک په مالي عبادت کې تکړه دي او بدني عبادت کې جهاد دی که هغه مونځ دی که هغه روژه ده
کاغه بل عبادت ته لکه پښتانه بیا تکړه دي خو چې یاره پښتنو سره سوچه مسلمانی وی ګورې دا پکې شرط ته سوچه مسلمانی چی وی پکې الحمدلله مونږ پښتانه یو مونږ سوچه مسلمانان یو نو مونږ د خالد بابا نه کې د هر صحابي اولاد یو مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم روحانی اولاد یو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا فرمایي هر تقی هر پرهیزګار سړی او هر پاک انسان دا وی زما اولاد بهر کې صحابه کرامو چې قربانې کړې دي نو الله دې داغي له داغي په آخرت کې په جنت کې بهتر اجرونه نصیب کړي ځکه چې دا داغي ژوند د قربانونو ډک دی قسم دې کور پرې خودې دی نبی علیه السلام چې کله مکه مکرمه فتح کړه یو صحابي ولا راغی وی د الله رسوله وی ما له هغه خپل کور خو د کافرو نه والې کړه ځکه چې دې هجرت کړی و مدینې منورې ته نو کورونه ترې پاتې شو هغه کورونه کافرو قبضه کړل وی اوس هم مکه مکرمه فتح شوه نو ته مهرباني وکړه زما هغه کور دی الله له راکړه نبی ته مبارک ورته اشاره وکړه دې خو راشه غوږ کې ورته پټه خبره وکړه اصحابي روان شوې بس ټیک شوې اصحابي چې تپوس وکړ وی حضور پاک مبارک درته څه وویل وی ما ته وی چې دا کوم کور دی د الله په نوم پرېښی دی او هجرت پرې کړی تپوس یې مه کوه ما چې بالکل یې نه هغه کورونه بیا هغې واپس وه راغلې مکې مکرمې ته فتح یې کړه نبی علیہ السلام مبارک وچ کم کورن ہم دا اللہ پر نو پریخی دی بس پاتے میں گوڑا ہے نہیں گوڑا ایسا نشتا کورن پاتے زمک پاتے پیسے پاتے بچی قربان ذکر اللہ صفت تھی پا قرآن کے والذین معہو اشداء علی الکفار ذکر مقابلہ کے سخت رحماء بینہم یوب السلام شیر و شکر رحماء بینهم افسوس دے نن زمون مسلمان کافر پرے خدے خپل میں اس کے سر یو بلوان سختی کئی یو بل سر ظلم دے اخیرت کو یہ رزمہ کا خویر ہے چیز مکہ لبم دے تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا اے پیغمبر تو تے گورے ہر وقت پر کو پسجد پرتی او دا اللہ فضل دا اللہ نہ او دا مثال تورات کے ندی ذکر دی دا پنجیل کے ذکر دی نو صحابہ بہتر مخلوق دی دا اللہ دا نبی علیہ السلام صحابہ ذکر دا حضور پاک دل وی خدمت کر دا نبی علیہ السلام نے پدی سینو غشی تنبول دی دا نبی علیہ السلام مبارک نے پدی تورو باندے پخپلو سینو دا تورے غزارونا تنبول دی او دا زمان دین خوچے منگ ترہ سے دلے دے خدا غی برکت دی اللہ دے منگم دا غی پا نقش قدم روان کی او پروردگار دے زمانگم دا دوالو جہانو خیر نصیب ہوگا بول دے که یو سړی حج ته لاړ شي او په ده دلته قرباني واجب وي دی به دلته قرباني کوي او که نه به کوي د دې داسې مسله ده دا لږه اوږده خبره ده یو سړی چې حج ته ځي نو دې کې دې ځای نه لاړ شي نو څوک مدینې منورې ته د حج نه مخکې ځي او څوک ترسته ځي نو چې کوم سړی مدینې منورې ته د حج نه مخکې ځي نو د هغه دا قیدې چې دې سنګ مکې مکرمې ته ورسېږي نو دې یو ورځ به تېرې کړي نو په درېما یا په څلورم ورځ باندې دوی فوراً لیږي مدینې منورې ته نو بیا مدینه منوره کې د ده اتر ورځې پوره کېږي نو بیا واپس راشي مکې مکرمې ته نو دې چې د دې ځای نه لاړو مکې مکرمې ته او د مکې مکرمې نه بیا لاړ مدینې منورې ته او د مدینې منورې نه واپس راشي مکې مکرمې ته نو چې د مکې مکرمې ته د مدینې شریفې نه واپس راشي نو که د ده او د حج دروازو په منځ کې پنځل لسره د جوړې دې شوې د اتم ورځې د ذل حجې د اتم ورځې لکه د عرفې نه یو ورځ مخکې چې کوم ورځ ده هغې ورځې پورې د ده په مکه مکرمه کې پنځل لسره د جوړې دې شوې نو بیا به دې دلته دې قرباني وکړي ته چې کومه قرباني ورته وي او هلته به دمې شکر کوي هغې ته دمې شکر وایي او که د پنځل لسو ورځو نه کمې ورځې پاتې کېدې یا شور لسرات لے یا دیار لسرات لے بیاری مسافر دے بیا ال تکی غدم شکر پشتا او دا قربانی پی نیش تکی مچی دا معام قربانی دا یو سلینا دا مسخوطن ویتر واجب قضا شی دی با قضا او بالکل دا ویتر قضا واجب دا او دی کی او بہتر دا چی دا سار دا منزنا مخی دیو کی کنی رستو دی بیاری آغی قضا پګوړه کې رنگ او رنگولېټ او څه شی دی دا ملاوټ نو چې ته ورته پخپله ملاوټ وې نو زمانې ته له تپوس کې دا خپله ورته ملاوټ
رنگ و سر بدلی کی خلق کی دوکا کی در دو زر و گوڑا بیا پا دولیم زر قردی نوکا خبر نرکن ملاوت و دتا پا قبل ہو که چر تی باز خلق دا سوڑا موڑا ور تا چی دید پارا ما دا زمیدار انتا خوز کرده که دی سر وی خیره روچه تیگی دا خیره کار کرده یا مثلا داس یو شی پکی واچی که اغی سر خیره روچه تیگی خیره تی گوندهی او پا گوڑا کس رنگ که فرق وغیره نراولی بلکه گوڑا پی خکی خیر دیگا او رنگکار خدا سی یو شی ری چی اغی سر گوڑا خرابیگی روز تو بیا کینی گوڑا خرابیگی او ظاهر که سر رنگ خشی پا زیادو پی سو خرخشی نو داخل خبره باکه که اللحظه منگا دا دوالو جهانو خیر نصیب که پردگارم دا دوالو جهانو دا شر نو ساتی اللہ دا فتنو نو ساتی رب العالمین دا طول مسلمانانو چه پا کل دنیا کسمن مسلمانان دی اللہ دا اتفاق و اتحاد نصیب که اللہ مجاہدین پا هر از مکه چیتے کامیاب که اللہ جسمن مخالفین دا دین و دا شریعت دی تا و تا هدایت دا اسلام نصیب که قادری بدبخت هدایت پا قسمت کنی پا قتل قهر تبا و برباد یا اللہ جسمن مریضان دی کورونو کی اسپدانو کی تولا شفا ورکی الله جسمنا قرض دارين تي قرضون خلاص الله دمون دا حلال رزق نصيب دمون قدي الله دمون تا دمون كشرانو تا دمون بچو تا دا اسلام دا هدا زندگي نصيب قرضو لك او الله دمون نرازش وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد.